رحمان رحیم د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمنو عزتمندو لیدونکو خوردونکو السلام علیکم په دې هیله چې خوشاله او سوکاله اوسئ. نن خبرو خپرونه ده په خبرونه کې ارتزه مارشال حلیم ورکړی کوم دوستانو موږ سره هڅه کوو په اوسنۍ خبرونه کې ځل بیا په یو مهمه مسله باندې خبرې وکړو چې البته سوله ده. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ په افغانستان کې پرله پسې څلوېښت خلکي جګړه روانه ده او شاوخوا شل کاله وړاندې د امریکا په مشرۍ ناټو افغانستان ته راغله تر څو په افغانستان کې سولې او ثبات ته زمینه برابر کړي او لړ پرمختګونه رامنځته کړي. تقریبا شاوخوا نولس کاله تیر شوي خو لا هم په افغانستان کې د سولې دپاره هغسې بسترسازي نه ده شوې. شاوخوا یو کال وړاندې امریکا خپل ځانګړی استاد زلمی خلیلزاد د سولې د پروسې دپاره وټاکه او هغه البته طالبان سره په قطر کې پرله پسې نه ناستې وکړې تر څو بیا هم داسې یو فضا رامنځته شي چې هغه په رښتینې توګه افغانستان ته سوله راولي. خو متاسفانه نه ځل ناستو وروسته دا چې د دواړو خواوو ترمنځ خبرې نهایي شوې او توقع دا وه چې هغه کوم قرارداد لیک چې د هغه به امضا کېږي خو بیا هم خبرې وځنډېدې او ظاهرا ویل کېدل چې طالبانو په کابل کې چې کومه حمله وکړه د هغه له امله امریکا دغه خبرې وځنډولې. له هغه وروسته تېره اونۍ کله چې د امریکایي پوهنتون د استادانو د طالبانو دوه درې جګپوړي چارواکي چې په سر کې انس حقانی و تبادله شو له هغه وروسته یو ځل بیا د سولې د پروسې دپاره یو څه هیلې وغوړېدې او تېره ورځ د امریکا ولسمشر ټرمپ تایید کړ چې طالبان سره د خبرو دپاره بیا تابعې نیولې دي او خبرې بالاخره پیل شوي دي او یو شمېر ناتایید شوي راپورونه وایي چې زلمی خلیلزاد په قطر کې طالبان سره دروازو تر شا پټې خبرې پیل کړي دي. دا چې امریکا بیا ولې غواړي په پټه خبرې وکړي او تېر ځل یې ولې خبرې وځنډولې او دا وروستۍ تبادله به تر کومه حده پورې د افغان سولې دپاره زمینه برابره کړي. لږ تر لږه په افغانستان کې اوربند زمینه برابره شوه. همدې اړه بحث سره بحث کې راسره درانه مېلمنې لري او ښاغلی عایشه جمعه الدین ناصري همدارنګه ډاکټر میرویس فارغ زدوار د سیمو شم سلیم شپ خارښت تاسو کور آباد منو ډاکټر پهل کې تاسو راځو. لکه څنګه چې ما اشاره وکړه په افغانستان کې څلوېښت کلنه جګړه په ځانګړې توګه د غشل کاله چې کوم تاوتریخوالی په افغانستان کې د ولسو نور پتنګ راغلي دي توقع دا ده چې په هر شکل باید افغانستان ته صلح راشي او نړیوال وي او که ګاونډیان وي که په داخل کې کمی کړۍ لګیا دي کار کوي یو تفاهم رامنځته شي او صلح راشي. خو په هر حال دا خبرې په شکل د اشکالو په نړیواله کچه مختلف هیوادونو کې ترسره شوې کانفرنسونه هم کېږي غونډې هم کېږي خو هغسې لکه څنګه چې هیله ده او لکه څنګه چې په کار ده هغسې کوم څرک نشته دی. په دې وروستیو کې چې کوم حرکتونه د البته د بندیانو تبادلې دپاره ترسره شو ستاسو نظر په مجموع کې تر کومه حده پورې کولی شي د امریکا او طالبانو ترمنځ په لومړۍ کچه کې خبرې راپیل کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم په خپل وار مارشال صاحب تاسې ته او جناب اجي صاحب ته او ستاسې د ټلویزیون د پردې د لارې ټولو افغانانو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. دا چې موضوع یو ځل بیا توده شوې ده او د سولې خبرې یو څه روانې دي. زما په شخصي نظر باندې چې زه څومره تحلیل کوم نو کله چې د افغانستان د حکومت او د طالبانو ترمنځ د سولې مذاکرات نه پړاو ادامه پیدا کړل او په دغه نه پړاو کې تر ډیر هغه څه وشو چې د خلکو یقین نه و. خدا چې د امریکایي دولت کوم کس چې په هغه انفجار او انتحار کې د منځه لاړه او مړ شو نو ټرمپ دا ټولې خبرې زمونږ لغوه کړلې. نو یو ځل بیا چې مونږ څومره څېړنه کوو او ګورو نو په دغه وخت کې چې د انس حقانی ډله او سره د دوه درې مشرانو نور او د امریکایي د استادانو ترمنځ دغه کومه د بندیانو تبادله شوه زما په شخصي نظر باندې چې افغانستان حکومت هم امریکا ته وښودله چې موږ سوله غواړو با عزته سوله غواړو پایداره سوله غواړو او همدارنګه طالبان هم دغه شی امریکې ته وښوده چې ګوره موږ سوله کوو خو هغه څه سوله کوو چې کوم یو زموږ سره په پروتوکول کې. نو اوس خبره تر دې دمه جوړه شوې ده ان شاء الله امیدوار یو چې سوله به راځي ځکه په همدې خاطر باندې ټرمپ پرون د امریکې ولسمشر جناب اشرف غنی ته ټلیفوني دغه کړی و ټلیفوني ورته کړی او غوښتنه یې ترې نه کړې وه چې ته یو ځل امریکا ته راشه او د دغه بندیانو تبادلې هرکلی وکړه. نو کله چې دې هرکلی وکړو دغه موضوع په نړیواله سطحه باندې خلکو یې هرکلی وکړو خلکو ورته ښه راغلاست ویلې. غواړم په همدغه مسله لږ تم شو. یو مسله باید واضحه شي، هغه دا شي مجموع کې د افغانستان جګړه چې ده آبادې بهرني دي تقریبا که موږ د بندیانو تبادله و دا به د دې باعث کېږي. خو دا یو حدس دی او ټول همدا هیله لرو چې لږ تر لږه دغه زمینه دې ته برابره شي چې هغه د ښکېلو خواوو ترمنځ یو په حساب اعتماد سازي وشي. په اوسمهال کې د امریکا موقف څنګه ویني؟ امریکا غواړي چې په افغانستان کې ثبات رامنځته شي.
امریکا ځکه سمرا فکر کوم امریکا غواړي چې نور په افغانستان کې سوله وشي، ځکه بار بار دا خبرونه د رادیوګانو د تلویزیونو د لارې نشر شوي دي او خلکو ته تم او توقع پیدا شوې ده چې انشاءالله سوله به راځي. که چیرته امریکا وغواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، هغه خلک چې دغه کوم ورانکارې ډلې دي که هغه هره ډله ده، نو باید په هغه چا باندې زور وارد کړي چې څوک دې تمویلوي. د نمونه د مثال تاسې وګورئ چې د نن نه یو دوه ورځې مخکې 360 یا 500 یا 350 کسان داعش ډله راغلل او د افغانستان حکومت ته تسلیم شول، او د افغانستان حکومت دا وښودله چې موږ به په عزت او ابرو باندې هغه ښځې هغه ماشومان چې کوم یو دي د پاکستان دولت ته نه سپارو، بلکې به د پاکستان عوامو ته سپارو. نو امریکایان باید هغه څه وکړي چې کوم یو په کار دي. امریکا باید په نړیوالو باندې په دغه پاکستان باندې په ایران باندې چې امریکا د خپلو اهدافو لپاره لګیا ده. په افغانستان کې دغه جګړه چې روان ده د اهدافو جګړه ده. ګاونډي خپل اهداف لري، امریکا خپل اهداف لري، برطانیه خپل لري، روسیه او چین به خپل ځای. په اوس مهال کې د امریکي اهداف څومره خوندي شوي په افغانستان کې؟ فکر کوي چې امریکا په دې کچه کې ده چې تقریبا په دغه شلو کالو کې چې کوم میلیارډونه ډالر قرباني د اقتصادي برخه کې ورکړي او همدارنګه په نظامي برخه کې ورکړي، هغه د پوست مهال کې افغانستان ته د سولې خراغ لاس وي؟ امریکای واقعا په افغانستان باندې ډیر مصارف وکړل او هغه دې د پاره وکړل چې په دې کې هم د امریکای ګټې خوندي وي او هم هغه څه چې امریکا غواړي باید وشي. امریکا تقریبا دغه څلوېښت کالانه جګړه کې چې څومره مخکې تیره شوې ده او لا تیریږي، په دغه باندې امریکایانو ډیره سرمایه ګذاري وکړله چې نتیجه یې نن موږ ګورو. ځکه ګورو چې کله چې انس حقانی او د دوه نور لوړ پوړو چارواکي د بند نه ازادیږي او په مقابل کې د هغې دوه امریکایي استادان د بند نه خلاصیږي، دا هم د امریکا یوه لاسته راوړنه ده. په عوض د دې چې دغه دوه استادان طلب شي، طلب نه شو، روغ جوړ د امریکایي حکومت ته بیرته تسلیم شو. خو البته دغه موضوع د امریکایي د امریکای وا او ځکه چې په دغه وخت کې چې د افغانستان دا مسؤلیت و، ځکه دا په افغانستان کې نیول شوی و او د افغانستان د حکومت د لارې دا خلک بیرته د درې کسانو د طالب چارواکو په مقابل کې آزاد شول، او کله چې د ازادیږي نو په مقابل کې دوه امریکایي استادان بیرته هم دغه کېږي. وروسته دغه نه د امریکا اوس غواړي چې زه خپله طرحه بدله کړم چې څه رقم سوله راځي. د طرحې بدلون زه چې څومره فکر کوم چې په هغه باندې دا خلک کار کوي تر څو د امریکا ګټې خوندي وسي. تر څو پورې چې د امریکا ګټې په افغانستان کې خوندي نه وي، تر هغې پورې به په افغانستان کې همدغسې کشمکش رواني، کله به یوه بانه کوي، کله به بله بانه کوي. او که چېرته امریکا وغواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، په افغانستان کې خوشحالي او ثبات راشي، نو زما په فکر سره امریکا دې په پاکستان په ایران په ده باندې فشار وارد کړي تر څو سولې ته زمینه سازي برابره. یو مسله چې بحث پې کوو هغه مجموع کې زموږ ستاسې هیله مندي ده د افغانستان مشکلات دي چې افغانان په مشکلاتو کې اخته دي، هغوی هر حرکت چې کېږي د سولې په تمه کې سوله به راځي. مجموع کې غواړم تاسو هم حد سره سره ولرئ، ستاسو نظره په اوسمهال کې د امریکا موقف څه دی؟ فکر کوي چې امریکا غواړي په صادقانه توګه د افغانستان د ثبات لپاره کار وکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محترم علیمی صاحب تاسو ته، محترم ډاکټر صاحب مبارک سي ته، او د شرق ټلویزیون اوریدونکو ته مسؤلینو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. علیم صاحب تاسو ولید چې خلیلزاد نه پړو خبرې په دعا کې وکړلې، او هغه نه پړو خبرېدار پړو سره په افغانستان کې به جنگ دواړو خواته زور اخیسته. دا د څه شي دپاره چې منځ کې نه ده؟ د افغانستان موږ داسې سوله غواړو، بین المللي افغاني سوله غواړو، باید د افغانان پکې موږ رئیس جمهور لرو، موږ پارلمان لرو، موږ مشرانو جرګه لرو. افغانستان ولس د خلکو ته لا رای ورکړې وه. هغه خبرې چې مخکې روانې وه تاسو ولیدو چې هغه د ناکامۍ سره مخ شو. وجه یې همدا وه چې د افغانان پکې نه وو. ولې؟ چې موږ یو فعال حکومت لرو، دولت لرو، رئیس جمهور لرو، هغوی ګډون پکې ونه. کله چې هغه خبرې رئیس جمهور د امریکې لغه کړلې، د هغې نه وروسته تاسو ولیدو چې داعش په نړۍ کې یو ډېره مهمه ژاله وه چې هغه په افغانستان کې داسې فکر وکړه چې زیات نفوس وو چې وو په ننګرهار کې، وو ننګرهار کې ډېر غټ سقوط سره مخ شو او داعش تسلیم شو. یوه راوړنه ډېره نیکه راوړنه د افغانستان د حکومت دا وو. تاسو فکر کوو چې دغه سره نه ده، ځینې بهرني خلکو د طالبانو سره نه ده همکاري کوه، لکه روس او لکه چین او لکه همداسې نور هېوادونه.
هغوی داسې فکر کوي چې داعش به نن د دغه سرحداتو د روس او د ایران او دې سرحد ته راشي. هغه تمه او توقع چې نن د طالبانو د روس او د چین له رودله د هغې نه هم خلاص شو، او بل هغه داعش چې وځپل شو، نه تاسو ولې ننګرهار کې دا بل یو مهم غټ درې لوړ پوري چارواکي نه ده چې د طالبانو یا ساقاني په سر کې وو، د هغې تبادله او دا یو مهم رول لرو د افغانستان حکومت ته. او د افغانستان حکومت غواړیم چې سوله وشي، ولسم غواړي، امریکا هم دې ته نوره مجبوره شوې چې زه په افغانستان کې باید سوله راشي او افغانستان نظام او د افغانستان حکومت باید په خپلو پښو ودرېږي. نو امریکا غواړي چې زیات تاوانونه، امریکا مجبوریت په څه کې ده؟ بلکې اعلان امریکا په خپل البته خپلې ګټې په افغانستان کې تعقیبوي د سیمې د هېوادونو په وړاندې، یعنی فکر کوو چې په سوله کې به امریکا ګټې په افغانستان کې. یو شی ته وایم حلیمي صاحب، تاسې فکر وکړئ چې د مخکې کوم حکومت چې وو او هغه نظام داسې وو چې فکر وکړم، ما بار بار ویلیم دي چې د افغانستان حکومت داسې تقسیم وو. د مثال طور به درته وایم، اوس وزارت دفاع ووایه، وزارت داخله ووایه، وزارت همداسې مالیه ووایه، همداسې ټول وزارتونه. اوس د افغانستان نظام د یو واحد رئیس جمهور او یو واحد حکومت ده. نړۍ هم پوهېږي چې افغانستان حکومت جوړ شوی ده او امریکا هم پوهېږي چې افغانستان حکومت جوړ شوی. تاسو کوم حکومت خبرې کوئ؟ دا اوس چې اجرایه رئیس پکې ډاکټر عبدالله دی او یا اشرف غني دی که نه، د راتلونکي نظام په اړه ستاسو هیله مندي ده چې هغه به یو واحد حکومت رامنځته کړي؟ راتلونکي نظام هم زمونږ سل فیصده دا ده چې کېدای شي نه ده همداسې یو ښه نظام جوړ شي. او بل داسې درته وایم چې تاسو فکر وکړئ چې اوس زمونږ اردو وګوره، زمونږ سفارتخانه وګوره، زمونږ همداسې نور نظامی وزارتونه وګوره، دغه ټول یو راس لاړونې دي، یو مهم راس لاړونې ده. وګوره ته فکر وکړه چې داعش په ننګرهار کې وځپل شو، دا یو مهم راس لاړونه وه. اوس ملي اردو د افغانستان چې ده د خپلو هغو نه دفاع کولی شي، د وطن نه دښمن ته نه د غاښ ماتوونکی ځواب ورکولی شي. د امریکا غواړي چې اوس په افغانستان کې یو نظام جوړ شوی ده او د دې نظام تر شا چې ودرېږي او د طالبانو سره سوله راشي، د امریکا پکې ډېرې ګټې دي. ولې تاسو فکر کوئ چې د افغانستان اردو ته ټول نظامي او مالي مرستې چې دي ټول امریکا ورکوي؟ د امریکا اقتصاد څومره چې نه ده ضعیفه کېږي، داسې فکر وکړه لکه په یو ملک کې چې دوه ملکونه ته مخکې وایي، د یو ملک دپاره نه ده اقتصادي مرستې یا بودیجه چې راځي هغه خو بل ملک نه شي هغه کولی. امریکا هم دې ته مجبوره شوې چې په افغانستان کې نوره سوله راشي، زما پکې ګټه ده، سل فیصد د امریکا پکې ګټه ده، د افغانستان د حکومت پکې ګټه ده. نو دغه سوله نه ده. بل اصلي یو مسله غواړم واضح شي، هغه دا چې مجموع کې ولس په دې باور دی که امریکا غواړي په افغانستان کې په درې ورځو کې په یو شپه ورځ کې سوله راوستلی شي. هغه څه چې مثلا حد سوال کېږي چې اوس روسیه مداخله کوي د افغانستان په قضایو کې، چین مداخله کوي، ویل کېږي دا یو معما ده او افغانان په دې شکل سره غولول کېږي. څه فکر کوي د امریکا صداقت به په اوس مهال کې په دې کچه وي لکه څنګه چې ولس تمه لري؟ او بله دا چې هغه خبره مې شروع ورته وکړه چې البته امریکا وغواړي په یو یا دوه ورځو کې په افغانستان کې ثبات رامنځته کېدلی شي، دا شی نه ممکن ویني؟ صاحب یو خبره به درته وکړم، دا یو خبرې دي چې خلک یې کوي چې یار امریکا غواړي په یو ورځ کې راولي. امریکا ګوره که امریکا چېرته نو سوله راوسته دی به خپل دا دوه دانې استاذان نه ده په دوه ورځو کې خوشکې، ولې نه ده؟ د یو مخالفو ډلې سره څلور کاله پنځه کاله تېری پیدا کړي به یې وکړه، نو سوله ته سازان نه. افغانان چې خپله سوله په افغانستان کې رانه ولي، د افغانستان خپل نظام جوړ نسي، سوله نه راځي. په دې وجه چې امریکا که چېرته په افغانستان کې اوس سوله وکړي، افغانستان کې د امریکا ډېرې ګټې دي. د جنگ د لارې نه اوس د افغانستان ډېر تاوان، د امریکا ډېر تاوان ده. امریکا په دې پوهېږي اوس چې زه په افغانستان کې یو نظام ښه نظام یې ښه رئیس جمهوري او د هغوی شاته ملاتړ یا نه ده، داره نگانه لکه اوس چې کوي، اوس مثال سل فیصده کوي، بیا پنځوس فیصده وکړي، نو امریکا ته او د نړۍ ته یو چاته خطر نشه ده. او که چېرته په افغانستان کې ګډوډي جنگ روانې لکه تاسې د مثال په توګه زه ورته وایم، لکه اوس وروس د طالبانو سره کومک کوي، چین یې کوي، داعش د نور ملکونو کومک کوو، یو ګډوډي وه. او روس هم په دې پوهېږي، امریکا هم په دې پوهېږي، ټول پوهېږي چې د افغانستان حکومت د خپل ځان نه اوس دفاع کولی شي. او غواړي دوی په دې ډارېږي چې دغه جنگ اړیکې داسې فکر وکړو اوس که چېرته داعش مخکې شوی وای، د افغانستان د لارې نه ده روس ته تاوان و، ایران ته تاوان و، چین ته تاوان و، همداسې د طالبانو تاوان و، نو دوی ملکونه مو په دې سوله کې که روسي که چینی که امریکایي، دوی غواړي چې افغانستان کې سوله وشي او افغانستان نظام شاته ودرېږي، هغوی سره مرسته وکړي، دغه ځالې دوی ختمې کړي.
کچته د سولې لار نه ونه شي تاسو فکر کوئ چې داعش څنګه مات شو زه ته هم داسې طالبان هم ماتېږي خو ښه خبره دا ده چې طالبان یو د افغانستان حکومت یو که نړیوالې د افغانستان مسله د افغانستان ولس مسلمانان د سولې لارې نه راوړي او په دې نظام کې کینی دا معلومه خبره ده په افغانستان کې اوس نه د آزاد انتخابات کېږي او آزاد رئیس جمهور ټاکل کېږي هر سړی کولی شي چې ځان انتخاب کړي د ولسونو نه د نمایندګان ناستې وکړي خو په سر کې دا راته وایم علمي صاحب چې ټولو نه په افغانستان کې د افغانستان ولس نه د افغانستان نه د دولت پکې شامل نه هیڅ وخت به سوله را نه شي موږ پارلمان لرو موږ مشرانو جرګه لرو موږ رئیس جمهور لرو بیت یو بین الافغاني سوله په افغانستان کې راشي چې افغانستان خلک پکې شامل وي بیت راشي نه چې د افغانستان خلک یو پټو پردو شاته چې څومره مسلې دا یو نتیجه نه ورکوي افغانستان کې د دې عیبت نه دا ډېر خرابه ده په دې خرابه ده چې افغانستان خلک داسې فکر کوي چې بیا په دې پټو پردو د لاس په شاته نه د امریکا ځان ته دفونه لري او هغه د دې سولې نه د افغانستان خلک ورته لبیک نه وایي هغه داسې وایي چې فکر کوي چې ولا چې دا خلک راغلل په افغانستان کې بیا یو نظام خرابول غواړي او د افغانستان دپاره یو بربادۍ دپاره امریکا کار کوي امریکا ته سوله کوي امریکا باید بین الافغاني خلک نه ده د افغانستان حکومت پکې شامل کړي طالبان پکې شامل کړي ملل متحد پکې شامل کړي باید نه ده په سر کې نه ده باید نه ده دوی نه یو پریکړه وکړي د بندیانو د ډزبندۍ نه ده ټول نړۍ ته معلوم شي چې په افغانستان کې دا نه کېږي چاته پټ نه پړاو خبرې روانې جنگ هغه سي چې څنګه خبرې ختم شي نه په خارونه کې انتحاریانې کېږي نه ده په طالبانو باندې سپر دقتې نه ده عمله کېږي وام خلکو کې شهیدانېږي دواړو طرف نه دا د سولې لاره نه ده دا د یو ګډوډۍ لاره ده سوله دې ته وایي چې دواړه خواته یو خلک کېني یو دو کسان کېني د هغې منځ کې خلک کېږي د هغې منځ کې نه ده خبرې کېږي دواړو نه زامین اخیستل کېږي دواړو نه نه ده فیصله کېږي تبادله کېږي د بندیانو همداسې نه ده نورې مادې په کې لاس نړۍ مننه کوو تاسو ته راځو ډاکټر صاحب بیا هم تاسو ته راځم غواړم همدغه مسله ته هم شو یو مسله چې اوس مهال کې یادونه کېږي ویل کېږي چې په قطر کې زلمي خلیلزاد طالبان سره خبرې پیل کړي دي لکه څنګه چې مخکې اشاره وکړله ای صاحب دا و چې پردو تر شا خبرې د افغانانو دپاره د منلو وړ نه دي په تېرو کې هم د منفي عواقبو یو دلیل همدا و چې افغانان څنګ ته شوي نظام څنګ ته شوي و طالبانو مستقیما د امریکا سره خبرې کوله ځکه یې نتیجه ورنه کړه په اوس مهال کې یو ځل بیا که دغسې خبرې روانې ستاسو نظره څومره توقع ورته کېدای شي ګورئ کله چې امریکې وروس په افغانستان کې ماته وخوړله په دغه وخت کې د امریکې څلوېښت کلن ارمانو ده چې باید په افغانستان کې روسیه ماته وخوري اوس که چېرته امریکا د سولې لاره اختیار نه کړي نو زما په نظر باندې چې امریکا به د عروس په برخلیک اخته کېږي په افغانستان کې په عوض د دې چې په سوله او په یو پلان باندې د افغانستان د خاورې څخه خارج شي بیا به ماته ګوټ د افغانستان څخه وځي او هغه خپل دغه نولس کلنې لاسته راوړنې به دی د لاسه ورکوي که بیا هم چېرته طالبان د امریکې سره د پردې تر شا خبرې کوي او د افغانستان حکومت پکې داخل نه اوسي هیڅ امکان نه لري چې دغه سوله دې په افغانستان کې راشي ځکه ته سوله ما سره کوي که ته د امریکا سره کوي که د امریکا سره سوله کوي نو باید امریکایانو سره دې په خبرو باندې پیل وکړي او که چېرته د افغانستان طالبان هغوی وو چې هغوی امریکا سره جګړه لري افغانان سره جګړه نه لري هغوی دا نظام امریکا رامنځته کړی دی هغوی جګړه د امریکا سره ځکه د طالبانو نظام چې هغه امریکا ړنګ کړه هغه دغه اوسني نظام یې افغانانو ړنګ کړی نه دی خو په هر حال که چېرته د امریکایان د دې طالبان د دې ادعا کوي چې دغه نظام د امریکې لاس پوسه دی خو اوس په افغانستان کې دیموکراسي رواج شوې ده هر څه زموږ د انتخاباتو د لارې کېږي رئیس جمهور هم د انتخاباتو د لارې کېږي پارلمان هم د انتخاباتو د لارې ټاکل کېږي حتی ولایتي شورا هم د انتخاباتو او د ولس په خوښه باندې انتخابیږي که چېرته دغه خبرې چې طالبان د امریکې سره کوي دغه چې د افغانستان د خلکو سره د افغانستان د نظام سره وکړي زما په شخصي نظر باندې هغه نه به د دې پیلې ښې او مثبتې د دې به ضمانت څوک ورکړي بارکزه صاحب چې هغه البته یو نتیجه ورکړي ځکه چې اوس مهال کې موږ تاسو ګورو تقریبا د افغانستان اکثره قضایو کې امریکا مستقیما انوال ده او ټولې قضیې د هغوی په لاس کې دي د امریکا نه پرته فکر کوي چې افغانان یا افغان دولت کولی شي طالبان سره خبرې وکړي ګورئ امریکا دغومره کولی شي چې د افغانستان حکومت ته زمینه سازي وکړي کوم وخت کې چې د سولې خبرې اترې بیا شروع کېږي په ده کې باید دغه نږدې هیوادونه ګاونډي هیوادونو نه باید یو تضمین واخیستلی شي او په لومړي قدم کې باید اوربن وشي اوږدمهاله اوربن وشي او وروسته د هغه نه بیا باید دې په سوله باندې دغه وکړي موږ د افغانستان په حکومت هم دا غږ کوو چې یو څه واخلئ
یو څه ورکئ. داسې مه کوئ چې هر څه ممزرما ټوله زما. طالب هم زموږ ورور دی، طالب هم د دې خاورې بچی دی. که غولېدلی دی نور باید طالب هم ونه غولېږي، او که د افغانستان حکومت ته خارجي دغه کوي نو باید دی هم یو د خپلواک او آزاد افغانستان په حیث باندې دې خلکو سره خپلې خبرې اترې پیل کړي. که چېرته دغه خلک دا واقعا د امریکې لاسپوس وی نو د انسقانی په شمول د دغه دوه چارواکي نور چې څوک دي د امریکایانو په خاطر باندې چې هغه زموږ دلته مېلمانه او په افغانستان کې نیول شوي او د ازادېدلو حق یې پر موږ باندې و هغه موږ ادا کړ. خو زما په شخصي نظر باندې زه چې څومره فکر کوم چې امریکا باید د سولې د راتګ لپاره په هغه خلکو باندې فشار والد کړي چې څوک تمویلوونکي د جنگ وي، څوک سپانسر کوونکي د جنگ وي، نو په هغه باندې چې فشار وارد کړي خپله به دغه زمینه د خبرو د امریکا اوسنۍ ارادې برعکس سب څنګه وینې فکر کوي چې امریکا لا هم په دې فکر کې ده چې په افغانستان کې سوله راشي کنه؟ لکه څنګه چې مجموعه ولس په دې باور دی چې امریکا نه غواړي، فقط یو لوبه مخته اچولي مطبوعاتو کې ورسره ګرم کړي چې مثلا دغه د خبرې وشو، دا د بندیان خوش شو، په قطر کې خبرې وشي، یو غوغای جوړه کړي، فقط مطبوعات ګرم ساتي. عملاً امریکا نه غواړي په دغسې مسایلو کې صادقانه حرکت وکړي. ستاسو باور څه دی؟ ګورې، امریکا که پخوا دغه اتلس کاله نولس کاله هر څه کول، که موږ یې غولولو، که نړۍ غولوله، که زموږ سترګې کې خاورې اچولې، خو اوس زما په شخصي نظر باندې امریکا په افغانستان کې ښکېل ده، ګیر ده، په عربونو ډالرې مصرفېږي، پوځونه یې پکې مړه کېږي او نور د نړیوالو تر فشار لاندې ده. ځکه که چېرته دی د سولې ته زمینه برابره نه کړي، خو د عروس په برخلیک اخته کېږي. سبا په عوض د دې چې په نیکنامۍ د افغانستان د خاورې نه وځي، په بدنامۍ وځي. خو زه چې څومره فکر کوم د امریکا دغه لومړی قدم چې دی کله اشرف غني امریکې ته غواړي او د انس طالبان په ده خاطر باندې چې د سورې مذاکرات پیل شي د هغه دوه چارواکي خوشي کوي، نو زما په شخصي نظر باندې زه فکر کوم چې دغه موضوع به انشاءالله دا پیره رښتینی وي. امریکا هم نور لیواله ده چې په افغانستان کې سوله راشي. په افغانستان کې نظام شته، اردو شته، فوج شته، مستقل هیواد دی، کولی شي چې خپل برخلیک په خپله وټاکي او د خپلو د پولو څخه دفاع وکړي. څه وخت مخکې د میډیا د لارې موږ او تاسو واورېدل چې موږ د دې جوګیو چې په افغانستان کې د هر نوع مداخله کوونکو مخه ونیسو. نو که چېرته امریکا غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، خپل فوځونه دې د افغانستان د خاورو څخه په تدریجي ډول وباسي، خو خپل مادي امکانات د افغانستان د خلکو ته، خصوصا اردو ته او پولیسو ته په لاس کې ورکړي تر څو پورې چې دی منظم او په خپلو پښو ودرېږي، او انشاءالله افغانستان د پخوا په نسب باندې یو څه په خپلو پښو ولاړ دی. ښایسته بېلګې د افغانستان دغه د ولسمشرۍ راتلونکي انتخاباتو تقریبا چې 9.5 میلیونه ډالر او افغانۍ دي، دی د افغانستان د خپل شخصي بودیجې نه د انتخاباتو په پروسه کې ولګول. نو امریکا هم اوس په دې پوهه ده چې دغه خلک یو څه په خپو ولاړ دي، نه غواړي چې هم مالي تاوان شي او هم خپل عسکر د لاسه ورکړي. او که چېرته داسې ونه کړي نو زموږ په نظر باندې د افغانستان د امریکې برخلیک به د وروس په برخلیک باندې اخته کېږي، او افغانستان کې به انشاءالله به سبا خجالت خو ښه به دی چې سولې ته زمینه برابره. نړۍ مننه کوو. بیا هم چې تاسو سره ګرځو، یو مسله چې بیا هم ډېره مهمه ده، هغه د افغان دولت ګډون دی په دې خبرو کې. تاسو مخکې اشاره وکړو تر څو پورې چې افغان دولت په دې خبرو کې برخوال نه شي، دا نو بیا فایده نه لري. یو مسله په څنګ کې په اوس مهال کې چې امریکا طالبان سره خبرې شروع کړي دي، او دلته په افغانستان کې کله کله داسې وضعیت کې به جګړه زور اخلي، د جګړې دغه وضعیت ته په کتو سره چې کسام جمع شوی دی، بیا هم یو لړه واقعات موږ تاسو شاهدان پاتې کیږو. د اوربند لپاره څومره مهمه ده چې لومړی ګام واخیستل شي تر څو د اعتماد سازي فضا رامنځته شي، او په دغه برخه کې څه فکر کوئ چې امریکا به کوم اراده چې لري؟ په تېرو خبرو کې موږ تاسو بحث پیدا وکړو چې امریکا په تېرو خبرو کې وړاندیزه کړې چې اوربند کې خو طالبان لغاړه نه وي. په اوس مهال کې څه فکر کوئ تاسو؟ علیم صاحب، چې په افغانستان کې دواړه ډلې اوربندونه کې سوله نه راځي، هیڅ نتیجې نه لري خبرې. او دا چوکۍ داسې نه ده چې دا چوکۍ په افغانستان کې داسې ده چې هر سړی به جنګ کوي او موږ به هغه چوکۍ راخلو او هغه سړي ته به ورکوو خرڅو. نه، دا ډله چې داسې کمزورې ډله نه ده. دا په نړۍ کې طالبان یو ډله ده، یو پیژني، یو قوت ده پیژني. هغوی د دې چوکۍ که چېرته د سوال چوکۍ د وزارت دو وزارته، بیا هم په افغانستان کې په دې شکل سوله نه راځي.
سوله داسې راځي لکه څنګه چې حزب اسلامي سوله د افغانستان سره وکړه، د افغانستان حکومت سره، او تاسو فکر وکړه چې هغه د آزاد انتخابات ته ودرېدل. همداسې ولایتونو کې نه ده، د حزب اسلامي پارلمان ته کسان ولېدل. د ننګرهار نه دوه کسه د حزب اسلامي کامیاب دي، دوه درې کامیاب دي. دا سوله داسې نه ده چې زه د افغانستان حکومت نه ده چې زموږ چوکۍ د افغانستان د ملت چوکۍ نه ده ټیکه اخیستې دي او یو مخالف راځي جنگ کوي او هغه به هغه ته ورکوي. دا چوکۍ چې د افغانستان د ولس دي، د افغانستان د خلکو دي، او دا د افغانستان خلکو دا سرنوشت ټاکلی ده. سوله چې کېږي بین الافغاني سوله باید وشي. په دې کې باید نه ده ملل متحد لکه امریکا، همداسې ګاونډي هېوادونه چې زموږ سره څوک دي باید دا ټول پکې ناست سي. داسې یو سوله وشي د حکومت د طالبانو په منځ کې چې د تل لپاره پاتې شي، او بیا دا جنګي ډلې په افغانستان کې را پیدا نه شي. دوی کولی شي دا دواړه ډلې، نه هم حکومت هم طالبان، دواړه په افغانستان کې ښه غټ قوتدار دي ډلې. دوی دواړه کولی شي نورو ډلو مخه ونیسي په افغانستان کې. دوی که یو نظام په افغانستان کې جوړي، او د افغانستان د نظام غواړي، او د افغانستان د ولس، د افغانستان د کونډې، د افغانستان د یتیم، او د دوی سرنوشت غواړي، او افغانستان مخ په آبادۍ بیایي. دوی هر څه کولی شي چې کینې، که چېرته دوی په واقعیت سره افغانان وي، او د افغانستان درد سره دا سوله د دوی په منځ کې غیر د امریکا او غیر د نړیوالو نه هم دوی راتلی شي چې کینې، ولې موږ زه افغان یم ته افغان یې. افغانان کې نه ده، داسې شخصیتونه دي بیت روي غواړي کې دي نه دي چې مسایل په څه شي کې دي. که چېرته سوله وشي بین الافغاني او طالبان سوله وکړي، زه داسې وایم چې دوی هر څه کولی شي په افغانستان. که چېرته د افغانستان خلکو سره دوی محبوبیت لري، دوی وایي موږ 90% افغانستان کې خاوره. دغه جګړه یو څه د مفاد دپاره هم روان دي، یوازې نه چې د ملي ګټو دپاره روان، دواړو خواوې چې ښکېل دي، د څوکۍ دپاره یو څه جنجالونه شته. د پوست مهال کې غواړم په همدغه مسله سره بحث ولرئ. طالبانو څومره انحطاف کړی دی، مثلا شاده شوي د خپل هغه موقف نه چې مخکې لري. تاسو شاید داسې کله چې امریکا سره د هغوی خبرې کېدلې، هغه ویل چې موږ افغانستان ته راځو یو فاتحانه انداز راځو، افغانستان به البته د امریکا نه آزادو. له هغه وروسته امریکا چې کله عملیات شروع کړي، طالبانو په وړاندې تقریبا قوي عملیات کړي چې یو ډېره زیاته مرژوبله ورته اړولې ده. فکر کوئ طالبان لا هم په هماغه موقف چې دی پخوا وکنه، یو څه تغییر پکې راغلی؟ ګوره حلیمي صاحب، په طالبانو کې باتمی تغییر راغلی. ولې چې یو سړی سوله کوي او سولې ته کښېني، د دوی دا قطر کې ناسته او دا نه پړاو، دا ټول د سولې یو لاره ده چې دوی کې. که چېرته دوی داسې ووایي چې موږ د امریکا دې ووځي، امریکا خو په افغانستان کې نه وهلي مې صاحب آزاد نه ده. نجیب حکومت سکوت وکړ، روسان لاړل، او ته ولید مجاهدین په افغانستان کې شی وکړل. که چېرته افغانان نه ده، که نه په خپل واک کې وایي، افغانستان به د بربادۍ سره مخ نه و. ولې موږ ته امریکا راځي؟ ولې نور هېوادونه راځي؟ خو افغانان په خپل نه ده، په خپل موقف او په خپل نه ده، د افغانستان درد سره نه سره د نورو ملکونو جاسوسان دي. که چېرته تاسو فکر وکړئ اوس لنډر ته وایم، رئیس جمهور ناسته، وزیر ناسته، پارلمان ناسته، او مشرانو جرګه ناسته ده، او سیاسیون کې روان دي، وروسته روان دي، چین ته روان دي. دا په افغانستان کې چا انتخاب کړی دي؟ صحیح ده یو تیره دوره وه رئیس جمهور وو، نو خو غواړي بیت که چېرته رئیس جمهور نه ده. مثال په توګه نه حامد کرزی به ورته وښیم، زموږ رئیس جمهور ده، موږ احترام لرو. که غواړي نه ده سولې دپاره نه ده، اشرف غني به یې غواړي، ولسمشر ده. ابو ورته وایي چې ته انتخاب نه ده، د ولس یو قانوني مرجع ده، یو قانوني مرجع ده تلاشه. خو افغانستان کې ته فکر وکړه که طالبان چېرته ووایي چې ناتو دې ووځي او امریکا دې ووځي، زه به په افغانستان کې ننوځم او زه به ووایم چې امریکا او ناتو ووتله. خو امریکا او ناتو ووتله، تا یو شمالي ټلوالي سره 15 کاله جنګ وکړه، او نه ده نتیجه، نه ده آخر، نه ده تام نتیجه، د افغانانو هم نتیجه لیدله. نه د جنګ د لارې نه کېږي. زه وایم چې طالبان ووایي چې ودې ووځي، یو ملک هم په نړۍ کې نه ده چې په هر ملک د افغانستان نه ده، مثال نور ملکونه چې جوړ سي په خپل مابین کې نه ده، او دوی فعال حکومت یو نظام صحیح او اردو صحیح. موږ سره د چا څه کار ده؟ امریکا څه کار ده؟ د ناتو څه کار ده؟ زه چې د خپل وطن امنیت ساتلی شم، زه چې د خپل وطن نه دفاع کولی شم، زه چې خپل وزارت باندې قناعت کولی شم، دا خو ما په ټیکه نه دی. تاسو فکر کوي ځینې بعضې جهادي رهبران به وایم ټیکهداران دي، د ملک د چوکۍ همداسې نه ده، په چوکۍ ناست دي چې پلار یې کته شي، زوی وایي ما پلار پې مړ شوی ده، پلار زوی چې مړ شوی لمسی وایي زما نه ده نیکه او پلار پې تللی دي. دا خو د دوی ټیکهداران نه دي، ملک افغانستان کې ځوانان دي، افغانستان نه ده تعلیم کړی ده، افغانستان کې نه ده زموږ خورګانې دي، زموږ ورونه دي، تحصیل درک کرده خلک دي. هغوی نن سبا نه ده ګرځي بې تجربې، ولې چې دغه ټیکهداران نه غواړي چې دا خل پرېږدي. که بیا غواړي نه ده، بیا په داسې شکل غواړي، مثال په توګه چې زه دا چوکۍ درکوم نه، څه چې ګټې ماته به راکوي. دا په یو نظام کې شته،
نظام خو راخیستی همدې خلکو خرابه کړی. که دوی واقعا افغانستان وګڼي او د افغانستان ولس وګڼي او افغانستان نظام وګڼي، موږ سره د امریکا څه د روس څه د نورو ملکونو څه، دوی دې راشي بین الافغاني سوله دې وکړي، د نړۍ د ملل متحد د ملګرو ملتونو د ګاونډي هیوادونو په مابین کې دې کښېني، نور د ځانونه په ګاونډي هیوادونو نه خرڅوي. تاسو فکر وکړئ یو خبره کوم، د روس نن رئیس جمهور، تاسو فکر وکړئ نه چې روس رئیس جمهور وایي چې د پولن خاوره داسې خاوره نه ده لکه افغانستان او عراق چې په ډالرو به خرڅي، نو عیب د دې نه ده د دې رهبرانو، ولې خپل ملک په ډالرو خرڅوي چې تا ته یو کفر ملک نه ده کنه هغه تا ته پیغور درکوي، ته شرم نه لرې، خپل ملک خپله جوړ کړه. زه ورته هم د بل په اوږو ولې راځي، که طالب یې که افغان حکومت یې، زه وایم نه ته د امریکې مه مره، ته د افغانستان حکومت جوړ کړه، زه طالب بانیم دا غږ کوم بل بانو کړه. جنګ دې وکړي څلوېښت کاله پنځوس کاله، نتیجه څه شوه؟ نتیجه اوس د شرق راډیو تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو دا اوسنۍ خبرونه راتلونکي بلنې خبرونه چې بیا ستاسې په درنې خدمت کې حاضر یو، تاسې په لوی او متعال څښتن تلاس پارو خوشحاله او سوکاله اوسئ. لامو ملشه.